سرلی ډیره مننه ګل رحمان اروره، ستاسو یو جهان مننه. والله چې شاعري دې ډیره زیاته مزه وکړه، ډیر خوند یې وکړو. امید لرو چې ملګري هم ستاسو شاعري ډیره زیاته خوښه کړي. او شعرونه خو مونږه داسې ځان له ډیر وای، خو دا ده چې ستاسو سره تقریبا چې دا له اوله ځل شو، او زما خو خپل خواهش هم دا دی چې زه هم ستاسو نه شعرونه واورم، زمونږ اورېدونکي هم ستاسو نه شعرونه واوري. خو په هر حال په اخیره کې به درته دا دوه شعرونه اورېدونکو ته ډالۍ کړمه. وایي الله دې خیر کړي، اندازې جوړ د قیامت جوړې دي، مګر راپاسي او پیشو ته شانشانې اچوي. جمعي د نن سبا ځوانانو ته دې خیال شته که نه؟ بچی مخته وکړي پلار ته وایي چپ شه نه پوهېږي. او ځمکه مې ستا شوه ځمکه مې ستا شوه کور مې ستا شو مال دولت مې ستا شو. ځمکه مې ستا شوه کور مې ستا شو مال دولت مې ستا شو، ماله مې هغه مور ژوندۍ کړه چې په خاورو کې ده، او د غریبۍ دې الله بې خوباسي. ځمکه مې بیا درته ویم، ځمکه مې ستا شوه کور مې ستا شو مال دولت مې ستا شو. ځمکه مې ستا شوه کور مې ستا شو مال دولت مې ستا شو، ماله مې هغه مور ژوندۍ کړه چې په خاورو کې ده. د ناچارۍ دې الله بې خوباسي، د ناچارۍ دې الله بې خوباسي، زما د عجیب مزدورۍ کې مړو. ډیره مننه، والسلام.